په دې دره کې د مغولو او د یوسفزو جنگ شوی و او مغولو له غټ شکست ورکړی و. دا تاریخ چې دی که نه دا ځای چې کوم جوړېږي دا مطلب دا مینار چې کوم جوړېږي نو دا د هغې تاریخ د بادرۍ هغه نښه ربونیرو لی ورکوي لکه مطلب دا ربونیر یوسفزو دا چل کړی و چې هغوی له شکست ورکړی و. السلام علیکم. امید دی چې روغ جوړ به یې ټیک ټاک به یې او د ژوند په مزو کې به یې ښه به یې. نن په یو نوي ولاګ کې تاسو ټولو ته هرکلی وایم. داسې خبره ده که نه چې تقریبا نن شپږم ورځ د یوه هفته وشوه زمونږ وای پای بالکل ورانه له سره اړو کار نه کوي. نو پرون مې هغې کس ته ټلیفون وکړو بله ورځ مې ورته هم وکړو راځي نه اوس پسې ځمه دفتر ته چې چرته هم لیدو نو سیده یې راولم. نو نن ځم په هغه پسې نن سټوډیو ته نه ځم. بھائی دا زمونږ پی ٹی سی ایل ایکسچینج دی هغه کې دا وی نه دومره غټه تالاو ته لګېدلې او تقریبا لس بجې هیڅوک نشته دی دال دی پی ٹی سی ایل والا څه چلو کوم. بھائی سار شو دا وخت شو زه پی ٹی سی ایل والا پسې ګرځم او د اوسه پورې لا را پیدا نه شو. زمونږ وای فای ورانه ما اوسه پورې لا ویډیو هم نه اپلوډ کړې پرونه. نو دغه چل دی یاره اوس مې ماسپښین مونځو کو کور ته رالم او زمونږ وای فای لا کار نه کوي کار ګډوډ دی. نن د جمعې ورځ ده نو سټوډیو ته لاړم ویډیو اپلوډینګ لا پاتې دي بس اوس په گپ شپ لګو سر سره نو هلکه شربت اوس که نه نور زه واچوم. بھائی نو بدے ٹائم کے موسم چاہیے کہ ڈیر زیادہ کھلے شو دا وینے وریز رال اللہ پاک تیرے خیر در رحمت بارانو کی ہر ماضی گردا چل لے ہو باران نے کی نو اس سے زمانہ مرگر راغلی دی او دی وی چې برچ کما ځای جوړی کی کنه مونږه غیته بوزا غب وینو چکر بولګو. نو مازیګر خو لانه نه لا وخت دی نو جلد به چکر لګو بیا با مانځل را کوزی کو دی ټیم کې غرمه نشته لري ګرمي دی ټیم کې لګه کم شو نو زو بر چکر لا تاسو هم د ځان سر بوزو نو راځي چیزو. وای موسم ډیر زیات خاسته شو یو یو ساس کیمرا تاویږي او بر راغو ته زموږ تاسو رټول سوال قبل دوه والي باران راتلو والا دی خبین اوس دې ځای ته راورسېدو. دا هغه ټاور دی کوم چې جوړېږي بیا ور له ګټې وغیرہ راوړي دا چې ټول تیار شي بیا به درته وښایم. شاته تاسو زما کومه درۍ نه که نه نو په دې دره کې د مغولو او د یوسفزو جنگ شوی و او مغولو له غټ شکست ورکړی و. دا تاریخ چې دی که نه دا ځای چې کوم جوړېږي دا مطلب دا مینار چې کوم جوړېږي نو دا د هغې تاریخ د بادرۍ هغه نښه ربونیرو لی ورکوي لکه مطلب دا ربونیر یوسفزو دا چل کړی و چې هغوی له شکست ورکړی و. نو دا زمونږ هغه نښه ده دا اوس دلته جوړوي په دې وجه باندې لږ مې تاریخ نه خبره کړی ما چې مطلب تاسو ته پته نه کنه چې دا سر پار جوړېږي او شاپو سر پارک وغیرہ دا جوړي او نور چې صحیح کوم دغه دی که نه نو هغه دغه مینار دی د دغې نښې دپاره نښې ژوندی ساتلو لپاره دا چل کوي. بھائی دے ٹائم کی سلے تم رخل لگی تم رخل ہوا لگی کنا نختر ډیر زیات خپل شور کی تاسو تمام مخ کی مولوز دې زی تراشم کنا نو دې زی کی نختر را شور نه ډیر زیات مزه نه کی اوس هم تم رخل شور دې دا تاسو اورایم هوا ډیر زیات تیز ده نو شور ډیر زیات خپل کی. بھائی بار نہ راکوس شو مازی گھر من زموں کو بس بیا چکر لا رہو تو نن ٹول اورس چکر ہی دے چکر ہی بس گھر ٹول اورس نہ نو نن ٹول اورس پپل کلی کے ما او وائی فائی خراب دا نو ویڈیو میں لانا اپلوڈ کڑی او بس اسی گھر تمہارا گھر زما بس دے جاتے چکر لا رہو تو دا وی نہیں. نو دې ټایم کې زه اوس روان یم نه ما هم منزله ما هم بانک ته لږ ټایم پاتې دی خو د انور چې دی په ډوبېدو دی او ډېره ښکلې نظاره ده نو ما وایي چې تاسو ته وښایم دا وینه ډېره زیاته مزه کوي دې ټایم کې. نو زه خپل نننی ولاګ په دې ځای باندې ختموم او ولاګ مې بېګاه ختم کړی خو بیا مې دا هیرې شاټ پانه وستو نو بس دا په سر لالما نو زما پرونی ولاګ چې و نه هغه دومره و. امید دی چې دا ولاګ به ستاسو خوښ شوی کو چېرې خوښ شوی نو لایک کمنټ سبسکرایب ضرور وکړئ او مال را کی اجازت ہو سبانی لاگا پوری رقبل زن خیال ساتھ ہے اقبال جا پھر چل خیال ساتھ ہے لو اللہ پامان.